بسم الله الرحمن الرحیم. سټوډنټس نن زموږ سره د 9th کیمستري فرست ټاپک دی او موږ به نن سٹارټ اخلو د کیمستري نه د خاص د بیس نه باخلو چې سٹارټ کوو چې واټ از کیمستري. نن به موږ دا زده کوو چې کیمستري څه شی دی. نو سټوډنټس تاسو به داسې کار کوئ چې دا تیار لیکچر ما تاسو ته لیکلی، تاسو به ځان دا په خپل نوټس کې کاپي کوئ دغه شانتي، او داسې هم کولی شئ چې دې نه سکرین شاټ والی او دا ځان بیا تاسو پرنټ کړئ. او بله خبره دا ده چې دا به ستاسو د بورډ دپاره هم پکارېږي، د بورډ د ایګزام دپاره، او ستاسو چې کوم کمپیټیټیو ایګزامز دي په هغې کې به هم تاسو ته ډېر زیات هیلپ درکوي انشاءالله. نو موږ به سټارټ والو. نن فرست لیکچر دی چې واټ از کیمستري. د کیمستري څه ته وایي؟ ډیفینیشن د به موږ سټارټ والو سټوډنټس. Chemistry is the branch of science that studies the composition, structure, properties, and changes of matter as well as the energy involved in these changes. Students تاسو د ځان سره دا ولیکئ دا ډیفینیشن چې زموږ سره کیمستري څه شی دی. کیمستري زموږ سره د ساینس هر هغه برانچ دی چې په هغې کې به موږ کمپوزیشن سټډي کوو، سټرکچر به پکې سټډي کوو، properties به پکې سټډي کوو، and changes occurring in the matter چې زموږ سره په میټر کې کم چینجز راځي دا به پکې هم سټډي کوو. بله خبره دا ده سټوډنټس چې زموږ سره as well as the energy involved in these changes، زموږ سره چې په دې میټر کې کم انرژي چینجز راځي دا به پکې هم موږ سټډي کوو. نو دا خو موږ ډیفینیشن وی، اوس ځان د دې په مطلب پوه کوو چې د دې څه مطلب شو. نو دلته موږ اول ویللی چې زموږ سره به موږ کمپوزیشن سټډي کوو د څه شي، د میټر. نو میټر څه ته وایي؟ میټر زموږ سره هر هغه څیز ته ویلی شي چې anything which occupies space and having mass، چې کوم څیز وزن لري او ځای نیسي. زموږ سره په میټر کې دوه خصوصیات پکار دي، has mass and occupies space، چې وزن به لري او ځای به نیسي. نو زموږ سره بیا ماس څه ته وایي چې the quantity of matter contained in a body is called mass، او space مطلب دا دی چې زموږ سره والیوم. نو سټوډنټس راشو زموږ سره چې مونږه میټر سټډي کوو، د کوم ساینس چې کوم برانچ دی هغې ته زموږ سره کیمستري ویلی شي. بیا داسې هم موږ ویلی شو چې زموږ سره د سټډي اف کیمیکلز از کالډ کیمستري، که موږ د کیمیکلز سټډي کوو نو دې ته زموږ سره کیمستري ویلی شي. تاسو ته پته ده نن سبا کوم ماډرن ورلډ چې دی دې ته موږ وایو ورلډ اف کیمیکلز. دا زموږ سره اوس د کیمیکلز دنیا نن سبا چلیږي. نو سټوډنټس کمپوزیشن مطلب څه دی؟ دلته موږ وویل چې کمپوزیشن به پکې سټډي کوو د میټر. نو د کمپوزیشن مطلب دا دی what matter is made of، چې زموږ سره دا میټر د څه نه جوړ دی. فار ایگزامپل زموږ سره واټر موږ واخلو، واټر زموږ سره یو میټر دی. دا واټر اوس د څه نه جوړ دی؟ نو تاسو ته پته ده چې زموږ سره هایدروجن اینډ اکسیجن، د دې کمپوزیشن څه شو؟ هایدروجن او اکسیجن. بل سټوډنټس دلته موږ وایو چې موږ پکې سټرکچر سټډي کوو. نو د سټرکچر څه مطلب دی؟ سټرکچر مطلب دا دی how atoms are arranged، دا میټر کې چې کوم اټمونه موجود دي د دې اټمونو ارینجمنټ څنګه شوی دی. ټیک ده سټوډنټس. بیا زموږ سره سټوډنټس پراپرټیز اف میټر به پکې موږ سټډي کوو. نو د پراپرټیز څه مطلب دی؟ د کریکټریسټکس اف میټر، د میټر چې کوم خصوصیات دي. نو زموږ سره بیا پراپرټیز دوه قسم کېدای شي، either it will be physical properties or it will be chemical properties. زموږ سره پراپرټیز څو شو؟ دوه شو. فزیکل پراپرټیز څه ته وایي؟ د فزیکل پراپرټیز مطلب دا دی کلر شو، ډینسټي شوه، میلټینګ پوینټ شو، بویلینګ پوینټ شو. دا زموږ سره سټوډنټس دا زموږ سره راځي په فزیکل پراپرټیز کې. بل موږ وایو چې کیمیکل پراپرټیز. نو د کیمیکل پراپرټیز څه مطلب دی؟ د کیمیکل پراپرټیز مطلب موږ به اگزامپل واخلو ابیلیټي ټو برن. دې ته زموږ سره سټوډنټس ویلی شي. ټیک ده سټوډنټس. دې ته موږ ابیلیټي ټو برن ته موږ دا هم ویلی شو. دې ته زموږ سره فلیمبیلیټي هم ویلی شي. how easily can a substance burn، یا ابیلیټي ټو برن مطلب دا دی چې د یو څیز هر هغه
قابلیت صلاحیت چې د سوزي دا زموږ سره څه ده دا کیمیکل پراپرټیز ده. لکه مثال په تور یو لرګی دی دا موږ وسوځو نو اول اوړو یو شانتي ارینجمنټو بیا زموږ سره شو د لاړ ایش ته ایره تېره شوه نو دا زموږ سره کین ناټ بي ریورس دا زموږ سره یو کیمیکل چینج دی. که تاسو وګورئ بالکل کمپلیټلی زموږ سره مختلف کمپوزیشن شو د اوډ او د ایش دا زموږ سره کیمیکل پراپرټي شوه. رسټینګ شو مطلب زموږ سره زنګ لګي او سیسته دا هم زموږ سره کیمیکل پراپرټي ده. are react with acids بل مونږ وایو چې د اسید سره ریاکشن کوي دغه میټر نو دا هم زموږ سره یو کیمیکل پراپرټي شوه. بل سټوډنټس مونږ دلته وایو چې چینجز اکرینګ ان میټر په کې هم مونږ سټډي کوو په کیمستري کې نو زموږ سره دا چینجز بیا دوه قسم کېدای شي فزیکل چینج هم کېدای شي او کیمیکل چینج هم کېدای شي. د فزیکل چینج اگزامپل زموږ سره څه دی ice melting into water زموږ سره only state of matter پکې چینج شي this is called physical change. لکه مثال په تور واوره ده دا ویلی شوه زموږ سره تی لیکویډ رخ شو واټر نو د یو فام نه بل فام ته لاړ اسیس خو زموږ سره هم اقه اوبه دي خو دلته په سالډ فام کې شو دلته په لیکویډ فام کې شو نو اټ مینس چې دا زموږ سره فزیکل چینج شو. بل زما سره سټوډنټس کیمیکل چینج څه ته وایي نو آیرن رسټینګ ټو فارم آیرن اکساید اوس زموږ سره وسپنه ده هغې ته زنګ ولګېدو آیرن اکساید یې رخ کو نو دا زما سره څه شو دا کیمیکل چینج شو. بل سټوډنټس مونږ وایو چې ډیلی لایف اگزامپل اف کیمستري زموږ سره په ډیلی لایف کې د کیمستري کم اگزامپلز تاسو ته پته ده کوکینګ اف فوډ خوراک مونږه پخو کیمیکل ریاکشنز پکې زموږ سره کیږي کله چې مونږ دا سیز دا خوراک مونږه هیټ اپ کو. ډایجیشن اف فود ان اور سټمک زموږ سره په معده کې چې کوم خوراک د دې ډایجیشن کیږي. برنینګ اف فیولز ان ویکلز په ګاډو کې زموږ سره چې کوم فیولز چې دا سوزي. فوټوسنتھیسس ان پلانټس دا زموږ سره هم ډیلی لایف کیمستري اگزامپل دی. ریسپایریشن ان هیومنز واشینګ کلاتس وذ سوپ اینڈ ډیټرجنٹ شو. medicines treating diseases بل rusting of iron students دا زموږ سره څه شو ډیلی لایف اگزامپل شو. ان شاء الله موږ به کیمستري په دې ترتیب سره وایو که تاسو د دې نه د سرسري سیزونه راوالي دا به تاسو د 9th د بورډ کیمستري کلیر کوي خو دلته به زه تاسو ته بالکل په ډیټیل سره خبرې کوم چې دا به د 9th سټوډنټ هم پکاريږي او فرض کا یو کس د کیمستري یو های لیول کې ګوري داغه هم پکاريږي. تاسو که چېرې 9th کې نو تاسو صرف ډیفینیشن او دا لوکوټي ډیسکس کوي سره اگزامپل اف میټر ورکوي میټر څه ته وایي لږ امپورټنس نور دی خبرو ته پکې تاسو دونه ضرورت نه پیښیږي ځکه دا بیا لیکلم غواړي په پیپر کې نو دونه ټیم خو نه یلته نو زموږ سره تاسو ته راشي چې واټ از کیمستري سمپل ولیکئ چې کیمستري از د برانچ اف ساينس ویر وی هاو ټو سټډي د میټر changes occurring in matter properties of matter structure of matter composition of matter ټیک ته سټوډنټس نو دې ته زما سره څه ویلی شي کیمستري ویلی شي. بل سټوډنټس زموږ سره موږ دلته وی چې میټر چې کوم څیز وزن لري او ځای نسی anything which occupies space and having mass زموږ سره د میټر اگزامپل air هوا iron human body water salt stone wood sugar gold دا زموږ سره څه شو میټر. سټوډنټس بل یاد ساتئ چې زموږ سره امپورټنس اف کیمستري د کیمستري ډیر زیات امپورټنس دی. میډیسنز اینڈ هیلث کیر تاسو ګورئ نن سبا څونه دوايانې تیاریږي دا ټول زموږ سره د کیمستري په پرنسپلز تیاریږي. اګریکلچر سایډز ته وګورئ فرټیلایزر سرې مرې شوې پیسټیسایډ شو دا ټول زموږ سره په څه تیاریږي دا د کیمستري په اپلیکیشنز دي. بیا زموږ سره فود انډستریز ته وګورئ انوایرنمنټل پروټیکشنز تاسو څونه وکتای شئ انرژي پروډکشن څونه کتای شي مینوفیکچرینګ پلاستیکس شو پینټ شو ټیکسټایل شو کاسمیټکس شو پرفیوم شو نو دا ټول زموږ سره څه شو سټوډنټس دا زموږ سره د کیمستري څه شو امپورټنس شو. بل سټوډنټس دا یاد ساتئ ریلیشنشپ وذ ادر ساينسز زموږ سره کیمستري ته ویل شي سنټرل ساينس دې ته ویل شي سټوډنټس دا زموږ سره یو بیس دی. که تاسو وګورئ بایولوژي ته وګورئ ایکسپلین لایف پروسس تھرو بایوکیمستري بایوکیمستري زموږ سره د کیمستري یو برانچ دی کنه بایولوژي د هغې کې زموږ سره څونه پروسس وګورو
څونه سبستانسز دي د هغې ډیکمپوزیشن دی که د هغې سینتیسیس دی دا پکې موږ سټډي کوو دغه زموږ سره کیمستري ده. انوایرمنټل ساینس ته وګورئ سټوډنټس پولوشن کنټرول شو یا واټر ټریټمنټ دا زموږ سره راځي دا کیمستري ده. انجینیرینګ ته وګورئ تاسو میټیریل ډیولپمنٹ ان انډسټریل پروسس ته وګورئ. بل میډیسنز ډرګ پریپریشن شو اینڈ ډیزیز ټریټمنٹ. فزیکس کې زموږ سره وګورئ تاسو ایکسپلین انرژي اینڈ اټامیک بیهیویر. په فزیکس کې هم زموږ سره د کیمستري موږ ته څه ایکسپلین کوي؟ موږ ته انرژي ایکسپلین کوي، اټامیک بیهیویر موږ ته سټډي کوي. نو سټوډنټ زموږ سره کیمستري موږ ته د کیمستري ته زموږ سره ویلی شي سنټرل ساينس. بل زموږ سره سټوډنټس ایزي انالوجي مطلب دا دی چې زموږ سره داسې څیزونه چې موږ په هغې باندې دا څیز یادول یا دلته تاسو ورته کمپیریزن هم ویلی شئ. نو یاد ساتئ think of atom as letters of the alphabets. ګورئ سټوډنټس څنګه چې زموږ سره لیټرز کمباین شي یو ورډ راکړي دغه شانتي اټمونه چې کله کمباین شي نو دا مالیکیول راکړي. بیا چې کله زموږ سره مالیکیولز کمباین شي دا میټر راکړي. بل سټوډنټس دا نیمونیک یاد ساتئ داسې شارټ کټ ورډ چې هغې باندې موږ ته دا ټول کنسپټ مطلب دا دی چې یاد شي انډرسټینډینګ کې موږ ته لږوټې اسانتیا پیدا شي. نو دا یاد ساتئ دا موږ سره CSPC مطلب دا C نه کمپوزیشن شو، د S نه زموږ سره سټرکچر شو، د P نه پراپرټیز شو او د C نه چینجز شو، چینجز اکرینګ ان میټر. زموږ سره سټوډنټس د ننني لیکچر زموږ سره خلاصه دا ده چې کیمستري از د سټډي اف میټر. زموږ سره کیمستري څه شی دی؟ د میټر سټډي ده. میټر څه ته وایي؟ میټر anything which has occupy space and having mass. بل موږ وی چې کیمستري ډیفینیشن څه دی؟ نو دا موږ وی چې کیمستري is the branch of science where we have to study the matter, changes occurring in matter, composition of matter, structure, properties and the laws which govern these changes. دا پکې هم موږ سټډي کوو. بل موږ وی چې it is called the central science because it links physics, biology, medicine and engineering. زموږ سره کیمستري ته سنټرل ساينس وایي ځکه چې زموږ سره چې څونه هم نور ساينسز دي که فزیکل دي که کیمیکلز دي او که بایولوژیکل دي دا زموږ سره څه کوي؟ دا لینک کوي د یو بل سره. بل سټوډنټس کیمستري is involved in almost every aspects of daily life. که تاسو وګورئ سټوډنټس نو هر څیز کې زموږ سره کیمستري ده. که وګورئ پینټس دا رنګونه شو دا څنګه تیاریږي. بل زموږ سره تاسو وګورئ که هر قسم میډیسنز دي که ډرګز دي که دغه شانتي پیپرز ته وګورئ په هر انډسټري کې زموږ سره کیمستري څه ده؟ یوز کیږي.